پرچینار کې د پښتو ادبي جرګې سیوري لاندې د محفل مسلمه طبیعه شوې وه چې پکې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وسی حضرت امام حسین علیه السلام ته شاعرانو د عقیدت پرېزونې وړاندې کړي. دمو مقصد دے دمو رضا دے دا کربلا دے دا کربلا. محفل مسلمه کې د علاقې شاعرانو، مشرانو او ځوانانو نه علاوه هندو او عیسائی رورالی هم ګډون کړی وو. د محفل مسلمه طبیعه کولو مقصد د محرم الحرام تقدس او د امام حسین علیه السلام فلسفې نه خلک خبرول او هغوی کې شعور بیدار کول وو. د عیسائی رورالی پادری ډاکټر عرفان جیمز د حضرت امام حسین علیه السلام شان کې شعرونو سره هغوی وویل چې کربلا صراط مستقیم دی، کوم نه چې د انسانیت درس اخیستلی شي. انسان کو بیدار ہو تو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. میدان کربلا میں عالی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام کی بیعت میں کھڑے ہونے والے مسیحی اس وقت ان کی بیعت میں اس لیے کھڑے ہوئے کہ ہر مسیحی کا ایمان ہے کہ ہم مسیحا مفروض پر نہیں، ہم مسیحا مصلوب پر ایمان رکھتے ہیں. حضرت امام حسین علیہ السلام صرف ایک طبقے کے لیے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے قربان ہوئے. د پرچینار مختلفو علاقو نه راغلي شاعرانو محفل مسلمه کې د کربلا شهداو ته هم د عقیدت پرېزونې وړاندې کړي. د کربلا شهداو بهادرۍ او مظلومیت په اړه یې هم شعرونه وړاندې کړي. د دین ښکلا د دین بقا د پا د سرو مال خودي تار تشما د اسلام